بسم الله الرحمن الرحیم راځو lesson 12 of اکسل 2013 دولسم نمبر د سم تاسو او فایل مینو دا اډنس ان ټرست سنټر موجود زم تاسو په اپشنونو کې خرازو کنټرول پلس ان فایل اپشن باندې کلیک کوم لکه د کې مې څه پکار دی اډنس مې پکار دی ګوره اډنس شي د متاثر دا پیکیجونه دي لکه نو لیبلریګان دي اکشنونه دي متاثر سیدا اډنس مطلب د متاثر ماته وی چیرې دا د اکشنونو یو پیکیج دی لیبلری د متاثر چې دا لیبلری دا اکشن دی ګوره الکه کویک بوک اکسس ریپورت دا چې اوس ما سره ماته چیرې مطلب COM کوم اډنس د متاثر بل لکه څه چې پر ایگزامپل دا چې لکه ډیټا ایگزامپل دا چې دا اکشن د متاثر ګوره هر یو باندې تکلیف کوي چې درته معلومات درکې ته چیرې دا چې لکه پر ایگزامپل افیس پاورپوینټ پاور پیوټ فار اکسل 2013 دا چې اوس ما سره معلومات ښکار کیږي لکه انکويري چې د متاثر وایي چیرې انکويري د مطلب مایکروسافټ کارپوریشن دی دلته چې کوم د دې لوکیشن دی دا DDL څه مطلب شو ډاینامیک لینک لایبرریګانی دي ښه DDL خبره لکه سمې پکاره پر ایگزامپل د چر انالیسس ټول پیک VBA دا چې اوس ماته وی چیرې دا پر ایگزامپل دا څه شی د لکه دا چې اوس ګوره مایکروسافټ کارپوریشن جوړ کړی دی د دې نه مطلب کوله شلاړم شو تم چیرې سو کله اکشن ته می بوزا ګو ټو کا مستقیما چې تل کلاړو اټو کریکټ تل خدا اکشن دې متاثر سیدا انیبل اډیشنل اکشن اند د رائټ کلیک مینو سیدا ته وای دا سنې ولکه یو بل څه ته می بوزا ګوره په دې کلیک کوم لکه سمې پکار دی وتم چې پر ایگزامپل XML ایکسپینشن فیک می پکار دی گو ټو ګوره مستقیما چې ته ماکا XML ایکسپینشن پیک ته زویلم سیدا دا مختلف قسمه شي دي لایبرریګان دي اکشنونه دي متاثر سیدا بل چې دي متاثر هغه د کې ټرست سنټر سره لپاره استفاده کوو ګوره ورته بعض اوقات تاسو خپل یو په دې ورکشیټ کې یا ورکبوک کې تاسو کوډینګ کوئ څه کوئ کوډینګ کوئ یا پکې میکرو جوړوئ ښه میکرو تر روانه د اخر مینو کوم تاسو کوم د شل سره مې دی میکرو دا چې کله بعض اوقات تاسو رن کوئ د ځنه سره میکرو وای د اکشنونو یو مجموعه ده میکرو کوډینګ لپاره استفاده کوو ښه یو عمل څه کې ریکارډ کوي درته ورډ کې متاس ویلو چې مطلب میکرو څه قسم کار کوي سیدا دلته وایي چې مطلب څه وکړه لکه ټرست سنټر سیټینګ باندې کلیک وکړه اوس ګوره دلته اوس ما سره کوم دي مختلف قسمه چې دي وایي چې ټرست پبلشر لوکیشن د لکه صاحب کار شوه اوس ګوره ما ته څه لکه ټرسټډ لوکیشن کچېرته مطلب څنګه کړی یو شی اوپن کې دی جنا دا چې ما سره ټرسټډ لوکیشن دی ګوره لایبرری د لکه ټمپلیټ دی ګوره مختلف قسمه چې ما سره لوکیشنونه دي ښه دا لکه څه چې ډاکومېنټ ټرست کا څه وایي چې الاو ډاکومېنټ ان نیټورک ټو بی ټرسټډ په نیټورک باندې ډاکومېنټ څه کا ټرسټیبل کراتا خو چې لکه اپلیکیشن ټرست سیدا یا اډینس ګوره وای چر ډیسیبل کا اله اپلیکیشن څه لکه د اډینسونه ټول څه ډیسیبل کا یا ریکوایر کا سیدا بل لکه څه چې اکټیو ایکس سیټینګ نه متاسو دا مطلب نور قسمه شي دي کنټرول سیخه میکرو سیټینګ ته لکه لاشه چرته میکرو سیټینګ څه لکه ډیسیبل آل میکرو وذ نوټیفیکیشن کله کته چرته مطلب په دې مینو کې څه وکړل یو نوټیفیکیشن د مطلب تاسو وکړل دا ورته میکرو جوړ کړل نو میکرو چې کوم دی یو خوی لري چې څنګه کوډینګ دی او څه کې غیر فعال به کې درته څه قسم به کې غیر فعال دي چې ډیسیبل آل میکرو وداوت نوټیفیکیشن هو کته و چې نه څه وکړه کې انیبل کا دا څه ویل کا ناٹ ریکمندډ پوتنشل ډینجرس وایروس کان رن امکان د دې سره چې د باز اوقات څه کې یو میکرو رن کې په میکرو کې وایرس ویل کا نو بیا څنګه ته مطلب امکان دې شته چې کمپیوټر ته څه ضرر ورسوي څه ویل کا چې ډیسیبل کله کا سبق کې دتا ډیسیبل به کتاب خبر کې چل کا څه کا انیبل کنټینټ خبر لکه څه چې پروټیکټ وی ګوره انیبل پروټیکټ وی فار اورینجیټینګ فرام انټرنیټ سره دا مطلب ته پروټیکټډ ویو درته ښکاري کله تم تصویر چېرې پروټیکټ کله کا ریډ آنلی حالت باندې مارک از ا فاینل سره دا لکه چې ما سره میسج بار دی تاسو لکه پاس به ښکاره کېږي وایي دس فایل از پروټیکټډ هلته ماته څه کې یو هغه ښکاره کوي دا وایي چې شو کوي یا نیور ماته مخ ښکاره کوي دا چې مطلب شو کې درته ښه دی ښه دا ایکسټرنل کنټینټ د لکه سره سیکیورټي سیټینګ فار ډیټا کنیکشن دی سیکیورټي سیټینګ فار ورک بوک لینکس دی او فایل بلاک سیټینګ اوس ګوره ته مطلب غواړې څه وکړه لکه فایل بلاک سیټینګ باندې کار وکړه لکه د 2009 اور لیټر ورک بوک څنګه شي لکه اوپن شي او سیو دیم کړلی شي سیدا ښه د 2009 ورک بوک مطلب ټمپلیټ غواړې دا مطلب چې اوپن دي نشي سیو دي شي صرف که اوپن کول غواړې اوپن هم کا څه خبره پکې نشي دا بلاک کول غواړې مطلب بندول غواړې بلاک دي شي یا د ان بلاک شي ښه کوي چې مطلب ډو ناٹ اوپن سلیکټډ فایل ټیب ګوره
دا مې لکه څه کړه انتخاب کړه ورته دا بیا نه اوپنېږي در سره څه به شي نه اوپنېږي او که وایي چې مطلب اوپن سلیکټډ فایل ان پروټیکټ ویو اوپن سلیکټډ فایل ټپ ان پروټیکټ ان الاو ایډیټینګ دا صحیح دی ښه ریسټور ډیفالټ کلیک ورباندې خپل د دې ته بس نه شي در سره راشي صحیح ده ښه دا چې د ما سره لکه پرایوسي سیټینګ دی ښه الاو اپس ټو کنیکټ ټو د انټرنیټ صحیح ده مطلب دا خبرې کوي لاندې پکې چې لکه ډاکومنټ انسپیکټر دی لکه دا موږ تاسو چې لوستلی و صحیح ده او وایي چې ټرانسلیټډ اپشن مطلب غواړم دا ګوره اما خبرې پکې دي چې موږ تاسو ولوستلې لنګویج کې او ریسرچ اپشن باندې مطلب کلیک کوي لکه څه وکړه فار ایگزامپل غواړم چې ټرانسلیشن وکړم انګلیش ټو فرانسي مطلب یا سپانیش داسې نور صحیح ده نو په دې سره څنګه شم تاسو سره فایل ټاپم یا فایل مینوم پای ته ورسېده